او په دې میاشت کې د الله رب العزت د طرف نه خصوصي رحمتونه د خپل بندگانو ته متوجه کیږي. او حدیث شریف کې راځي وي هر شپه د رمضان د الله د طرف نه 3 پیر اعلان کیږي چې څوک محتاج شته چې هغه د ما نه خپل حاجتونه وغواړي او زه دله د هغه حاجتونه پوره کړم. هل من سائل فاعطيه سؤله، آیا څوک شته د سوال کوونکی چې هغه چې څه غواړي چې ورکړم. هل من تائب فاتوب علیه، آیا څوک توبه ویستونکی شته د ګناهونو نه چې زه د هغه توبه قبوله کړم. هل من مستغفر فاغفر له، آیا څوک بخښنه غوښتونکی شته د خپلو ګناهونو چې زه د هغه بخښنه وکړم او ګناه ورته معاف کړم. څوک شته دی چې هغه د یو مالداره او هغه د یو بادشاه سره چې هغه د دوی رب دی هغه سره قرض وکړي. څوک شته دی چې د الله رب العزت سره قرض وکړي چې هغه غریب نه دی، هغه باندې هیڅ قسمه غریبي نه راځي او هغه انتهایی وفادار دی، هغه په هیچ چا باندې ظلم نه کوي. څوک شته دی چې د هغه ذات سره قرض وکړي. نو څومره بختوري هغه خلک چې په دې میاشت کې هغوی د الله نه بخښنه غواړي او په دې میاشت کې هغوی د الله نه دعاګانې غواړي. او څومره بختور دي هغه خلک چې په دې میاشت کې د هرې ګناه نه توبه وباسي او خپل رب د دوی توبه قبوله کړي او تیره ګناه یې معاف کړي. آینده دپاره دوی د خپل رب نه راضي او خپل رب د دوی نه راضي.